دلته د جلال آباد خار په دې سنډه کې د سړک په دې غاړه کې د دغه کاروباریانو تر شا فلزي غرفې چې د ښاروالۍ لخوا ایښودل شوي دي خو له میاشتې راهیسې د مخابراتو ریاست مهر لا کړي دي. دغه کاروباریان وایي ښاروالۍ ورڅخه د هرې غرفې په سر 10,000 افغانۍ اخیستې او هره میاشت د هرې غرفې په سر 200 افغانۍ ښاروالۍ ته کرایه ورکوي. دوی وایي خو د دې سره سره بیا یې هم د نږدې یوې میاشتې راهیسې غرفې تړل شوي او دغې چارې ورته ستر زیانونه ور اړولي دي. ټول موږ باندې ښاروالۍ دا غرفې جوړې کړې 10,000 روپۍ افغانۍ واغستلې او هغې نه پس چې دی تعریفیم تحویل ولې 200 روپۍ او چې دی مخابرات رئیس بند کړی دی او نه د والی خبره منی نه د ښاروال منی او کابلو پورې لاړو څوک زموږ فریاد نه اوري. نه زموږ ماته پراته دي دلته ناست یو او مر دی او مالونه پاتې کېږي او سبا په تاوان خرڅو دا 12 ورځې کېږي همدا تاوان باندې مال خرڅو او زموږ ورته همداسې تړلې دي اور دې توردو شکایت د پاره نو شکایت زموږ سمنه لري. دلته نیوکه دا هم کیږي چې خاروالۍ دا چاره د مخابراتو ریاست سره له همغږۍ پرته ترسره کړي او زیان یې اوس ولسی کاروباریانو ته رسي. دی ول ولایتي چارواکو غواړي چې ژر تر ژره دغه ستونزه هواره کړي. ول نه باید دا هماهنګي دې کړي وي چې دغه تل غرفې جوړي دلته هم ولس په عذاب دور سره که هغه خاروالۍ هم دا هم یو دولتي نهاد ده که مخابراتو رئیس د دی وي مثلا یو خواص کو یو هیله لرو د حکومت نه چې باید دا موږ د خلاصي کې دا زمنګ د پاره بلکې د ټولو د پاره تاوان دی. د سره خی موږ غاړه تم وو او د رشم سلام نه و دومره نو موږ کار وکړو څنګه سره و. د ننګرهار خاروالۍ مسولین هم یاد ستون زمنی او ذاتوی چې د حل لپاره د مخابرات ور اساس سره خبرې کړي او تم خی چې ستون زبا اواره شي. موږ د خاروال سره په هدایت باندې د دوی لپاره چې کوم دلته کرایه ټاکل شوی و یا د دوی دغه د ملکیت ستون زبا د پاړه مو سره خبرې کړې د دوی ته ملي چې خاروالۍ پرته تاسې کولای شي د دې د کرایه او هغه کومه وای چې دا ټول کوي خو ما د خلکو ته اجازه ورکړي چې دوی دلته غرفې جوړې شوې دي په دغه باندې مصرف شوی دی د خلکو کاروبار دی. نو مقصد دغه ستونزه اوس د مخابرات ریاست مربوط ته موږ نه پوهېږو چې هغوی په کوم اساس باندې تر اوسه پورې ځنډولې ده او دوی ته د فعالیت اجازه نه ورکوي. د مخابرات ریاست مسولین د دې غرفو شتوالی د دوی د ملکیت اړوند ودانۍ ته په زیان بولي او د اجازه په نه ورکولو ټینګار کوي. موږ دوکانونه مهر لا کړ په دې خاطر باندې چې اوس موږ دغه دیوال تخریبیږي بل موږ د دروازې ته دوی دوکانونه جوړ کړي دي او بل ادا ده چې دوی دغه سیمې خاردار لري کوي او پاغه باندې سولري لګي شپې بیا موږ هلته یو دوه مدیریتونه لرو یو جنسي مدیریت ته یو بل مدیریت ته او موږ ډېر اسناد دلته لرو. دویمه خبره هلته موږ یو د روشن پایا لرو یو د سلام پایا لرو یو ټلی شاپ لرو هلته هم ګردان اوسیږي نو شپې بیا په هغه سیمې خردار به چې لرې شو د شوکیسونو باندې به پوډریان پورته شو خوا به ریاست ته واوښته بیا بیا هلته شپې کې ګردان سره به جنجال و نو دغه مشکلات یې موږ ته. د جلال آباد ښاروالۍ په مخابراتو سلولارو کې هم یو شمېر هټۍ تړلې دي. دوی وایي چې د هټیو خاوندانو د دې پورونه نه دي ورکړي نو ځکه یې هټۍ ورتړلې دي.